السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ملګرو دوستانو، د نور کله په شان ته کې ستاسو په خدمت کې نن هم ډیر اهم عمل پیش کوو. هغه عمل داسې دی، بعضې ملګري داسې وي چې هغې نوم پرېوځي، کم چې نوم دی دا بې ځایه شي، ښکته طرف ته ښي ګس طرف ته لاړ شي، نو د هغې د وجې نه انسان ته ډېر تکلیف وي، روټۍ زړه ته نه کېږي، زړه ته کچه کچه کېږي او دغه رنګې طبیعت یې برابر نه وي. تاسو دا عمل وکئ، انشاءالله ستاسو دا مسله به الله رب العزت ډېر زر تر زر حل کړي. عمل داسې دی چې تاسو به د خپل مسواک ګوته راولئ، دا ډومبنی کوم بند دی دا به خپل نوم کې کېدی، داسې به کېدی پکې، او د هغې نه پس به یو وظیفه شروع کوئ. هغه وظیفه دا ده، یا حکیمو یا حکیمو، د الله رب العزت په دې نومونو کې دا به 21 مرتبه ووایي، شف به پې کوئ، بیا به ورپسې 21 مرتبه ووایي، شف به کوئ، بیا به درېیمه پیره د دې نه ګوته لرې کوئ. په درېیمه پیره چې دم کوئ نو ګوته به ترې لرې کوئ، بیا به 21 مرتبه ووایي، په دې ګوته به هم شف کوئ، او دا به بیا په دې نوم کې کېدی. دغې طریقې سره به تاسو داسې یو څو سکنډه به دا ګوته د درېیم دم نه پس په دې نوم کې ایساره کوئ، بیا به د خپله ګوته راولئ، په دې نوم د پاسه به په دې ګوته باندې یا حکیم ولیکئ. نو دا رنګې چې کوم دی انشاءالله په دغه ټیم کې به تاسو ته الله صحت درکړي، او که نو سبا له بیا په همدغه ټیم د عمل وکړئ، انشاءالله ستاسو د نوم دا مسله به الله رب العزت حل کړي. جزاک الله. السلام علیکم ورحمت الله.